ډېرو قدرمنو عزیزانو ځوانانو مشرانو، موږ د یونین تور غر یونین له طرفه د تور غر یونین د نماینده په حیثیت باندې ستاسو مخ ته حاضر یم او دا یو ویډیو پیغام د خپل ولس سره، د خپلو ځوانانو سره، د خپلو مشرانو سره شریکول غواړو. قدرمنو عزیزانو، موږ په دا وطن کې ژوند کړی دی، مخ ته به هم ژوند کوو او له پیړۍ پیړۍ دلته سره پراته یو. په دې کې شک نشته چې خامخا به اختلاف رایه راځي. اختلاف رایه د ژوند حصه ده. لږ د تور غر په حواله باندې لږ په بیکګراوند کې ځم، د دې یو پیلو ستاسو مخ ته ږدل غواړم چې عزیزان د دې په حقیقت باندې سر خلاص کړي. زموږ په معاشره کې تر حقایقو تر رښتیا دلته پروپاګنډې ډېرې مشهوره دي. عزیزانو، دا تور غر واقعه دا د هغه وخت را روانه ده په 2005 کې چې دلته له درو پیړۍ زموږ خلک په دغه غره کې کار کوي. چې په 2005 کې کله زموږ خلک له غره راپسې واخیستل سو، د جبل والا له طرفه پر هغو بدماشۍ شروع شوې. نو ولس کمیټۍ د هغه ټیم سپین ږیرو مشرانو د داسې ډېر سخت نوټس واخیستی او باقاعده د جبل والا سره ډېر سخت مجلسونه راغله. پر دا یې مجبوره کړل چې جبل والا د 2 کاله په مهلت باندې له دوی ټیم واخیستي چې وروره موږ ته 2 کاله مهلت راکړئ، موږ به ځو. په دې کې اخندزاده بدرالدین صاحب مرحوم صالح سوید کردار ادا کړی و. هغه دا فیصله لیکلې ده چې د دستاویز په صورت کې له موږ سره موجوده ده. بعد د دې چې دا کوم وخت تر سو، دا خلک دلته په قسم قسم بانو باندې له دغه نه تلل، خو د ولس مشرانو کومک وکړي، ماتې وکړي. دا خلک د دې ځای بې دخله کړل، ولاړل. بیا په 2010 کې په 2005 کې ولس کمیټۍ د دا غره په دا حواله باندې چې دا محفوظ وي په ولس کې یو پیغام جاري کړي، یو فیصله یې وکړه چې د ولس خلک وخېږي غرو ته. په خپل غره کې د اصلي ولسي غر دی، د ماینینګ لپاره قبضې وکړي، دلته خپل کارونه وکړي، خپل ځان لپاره د روزۍ تلاش وکړي. خلک به خامخا ختلي، تر ننه پورې دا سلسله جاري ده الحمدلله. عزیزانو، وخت بیا تېرېدی تر 2010 د 2011 په شکل کې په وخت کې چې دا راغلی چې دا خلکو د خپل الاټ نه کینسلوي، د ایمرسي نه کینسلوله. په دې باندې ولس کمیټۍ مشرانو ډېر محنتونه، ډېرې خوارۍ، ډېر کوششونه کړي، باقاعده تر عدالته پورې تللي، د دوی خلاف یې درخواستونه ورکړي. هم یې دا د ډي ایم ډي د لارې بیا کینسل کړي، هم یې د عدالت د لارې شاید غالبا د 2014 کې دا کینسل کړي. چې په کوم ټیم کې ولس کمیټۍ په 2008 کې دا فیصله وکړه چې دوی په خپلو غرو کې قبضې وکړي، خپل غرو له وخېږي، دلته د خپل غره خپله مالکان شي، دلته پردي مه راولئ، دلته د خپل غره خپله حفاظت وکړي. په دا ټیم کې یو پریس ریلیز هم جاري کړي، باقاعده یې داسې بیانیه کښېښوه چې دا زموږ ولسي غر دی، دلته به زموږ خپل خلک ماینینګ کوي، کاروبار به کوي. هېڅ چاته دا اجازت نشته چې دلته راشي له بل پرده خلک راولي، دلته د خپلو خلکو دښمني په وکړي، د خپل خلک په وځپي. بعد د دې عزیزانو د ولسي کمیټۍ په بیانیه کې چې وروره دا کینسل سو، د الاټ دا موږ ختم کړي. د دې الاټ سرچینه بیا هر څوک راتللی د پر سر راتللی دا ريسټوروي، دا د قوم خاین دی، دا د قوم دښمن دی. د هغه په باره کې لیکلي دي، د ولس کمیټۍ پریس ریلیز پروت دی، بیانیه یې پرته ده له موږ سره چې که هر چا د الاټ والا سره راغله، یا دا ريسټوروي، یا دا بیا پر دا ولس باندې مستوي، د دې خلاف به خالي د مخالفت نه کوي، بلکې د دې خلاف به سخت مزاحمت کوي. چې هغه مزاحمت نن د تور غر یونین په صورت کې الحمدلله جاري دی، تر اوسه لګیا دی. بعد د دې نور هم ورکړي دي چې دلته که بغیر د ولس د اعتماده هر چا الاټمنټ کوئ، د هغه به موږ سخت مخالفت کوو، مزاحمت به کوو. چې په دغه نقطه باندې هم تور غر یونین الحمدلله پوره کوشش کوي چې د مسارانو چې کومه راشول ګلیاره ده پر ده عمل وکړي او د دوی د میراث چې موږ ته راپاتې شوی دی د دې پوره حفاظت وکړو. عزیزانو، دغسې تاریخ بیا د وراسو وخت راغلی، دا خلک د 2013 او د 14 باندې خاموش ول، ورک ول. په الفاظ ما په دوی کې زه همیشه یادوم، د دوی په باره کې چې دا موسمي پرندې دي، چې کله زموږ خلک دلته کروم ته ورسېږي، لږ یې خوله خوږه شي، بیا دوی راشي. په 2024 کې سیم دغسې واقعه له موږ سره بیا راغله چې زموږ خلک یې د غره راپسې اخیستي وو، ناولده خلکو هغه راغله پر دا ځوانانو باندې غږ وکړي چې ورور له موږ سره دا رقم کار وشو. د ولس یو څه ځوانان په قوم او په علاقه په وطن غمخوار هغه سره کښېنستل چې یاره دا شی قابل غور دی، په دا به غور کوو، د دا مسلې حل به باسو. ولې په نږدې وخت کې موږ موسی په تجربه کې سوي یو چې له دا به موسی نه جوړو، چې دلته به بیا مسعود وي، وزیر وي، ټوپکان به وي، ډرامې به وي او دمکۍ به وي، کش به ګیر وي. لهذا موږ مهذبه خلک یو، کوشش به وکړو چې دا غر به د مهذبو خلکو پرچم وچلو، د انسانانو پرچم به وچلو، زه کرایله کوو به نه. دا تور غر یونین ولاړې سره کښېنستې په کلي کې، د جانان کاکا د حاجي فیضو کاکو په کور کې په بیټک کې اویا اتیا ځوانان د ولس سره جمع شو، 15 کسان باندې اتفاق وکړي چې موږ پر دې اتفاق دي، ګر کسان خو نه شو ګرځېدای، یا ذاتي دا معامله مخ ته بوځي. دا ځوانان راغله تر کور د مخکې په غره کې د غره د خلکو سره کښېنستل
چې په غره کې کوم مالکان ول چې د ولسي کمیټې په خوله باندې دوی دلته ملکیتونه حاصل کړي وو، هغه سره کښېنستل، د هغو اعتماد واخیستی، هغو مکمل اعتماد په وکړي. هغو ورته وویل چې وروره موږ دوی ته اعتماد درکوو چې دوی زموږ د ولس خلک یاست، زموږ دپاره قرباني کوئ، کار کوئ، زموږ له دوی سره اعتماد دی، د ولس دپاره چې یاره قرباني غوښته موږ تیار یو. نو بعد د دې دا شی ضروري وګڼئ چې یاره دا خو زموږ د ولس دلته مشران شته، مرکزي کونسل شته، ولسي کمیټې شته، د هغو سره هم په دا حواله باندې مشاورت وکړو. په دا حواله د مرکزي کونسل سره مشاورت وشو، خپل عین مخ ته ورته کښېښوئ چې داسې ترتیب پروګرام شروع کړی دی، روان کړی دی، لهذا ستاسې تایید او ستاسې دعاوې غواړو، ستاسې همت غواړو چې ستاسې زموږ تایید وکړئ، موږ به په دې ملا مضبوطه یو، ستاسې مثبت مشورې به د له ځانه سره واخلو. موږ داسې د یونین شکل ورکړی دی. کور ودان مرکزي کونسل په هغه ټیم کې تایید وکړي، باقاعده یې د دستخط په شکل کې موږ ته خپل دستاویز راکړي چې وروره موږ له تاسې سره مکمل تایید دی، تاسې زموږ ځوانان یاست، زموږ بچیان یاست، د دا میراث به اوس حفاظت ته یې کوئ. د دا بعد ولسي کمیټې هم دلته موجوده وه، د ولسي کمیټې سره هم ملګرو مشاورت وکړي، د خپل عین خپل سیستم یې ورته کښېښوي چې موږ په دا عنوان باندې لګیا یو. هغو هم د ده ستاینه وکړه، مکمل سپورټ اعلان یې وکړي، باقاعده یې دستخطونه ورکړل. بیا د دې چې دا یونین روان سو، عملي کارونه یې شروع کړل. د هغه کمپنیانې دي، د اصغر الاټمنټ دی، الجبل الاټمنټ دی، بل الاټمنټ دی، پیسې هم دي دلته قسم قسم خلک پر د غره باندې ول پر هر لاره باندې، پر هر محاذ باندې یونین د دې خلکو سره پوره پر هر محاذ وجنګېدی، پر هر محاذ مقابله وکړه، که د دفتر د لارې دي، که د لیټر د لارې دي، که د درخواست د لارې دي، پوره کوشش وکړي. او الحمدلله موږ په دا نتیجه رسېدلي یو چې په یو قسم الاټمنټ هم چې دلته کوم په غلا غیر قانوني الاټمنټونه راغلي دي، د هغو پښې د هغو چمبې دلته له موږ نه دي جمع شوي. موږ د خپلو مشرانو او د خپلو ولسي کمیټې چې موږ ته کوم میراث راکول شوی و، موږ ته په حفاظت زموږ په ذمه راکړی و، موږ د هغې پوره حفاظت کړی. د یونین چې کله عملي کار شروع کوي، په دې کې داسې وخت راغلی چې دا کمپنیانو سره دا خو چونکې غټې مافیاوې، غټ خلک وو، د دې ډېر غټ پروګرامونه وو، د دې په مقابل کې ډېرې سختۍ راغلې، ډېرې پریشانۍ راغلې، ډېر وختونه تر شو. د 10 میاشتو واقعې دي، ګردې نه بیانېږي. شارټ نوټس دلته داسې واقعیات هم وشوې چې د خانوزۍ په تاریخ کې یو مثال کېښوی چې د خانوزۍ په 24 کسانو به یک وخت فایار کاټ شو، او د قوم د ولس د مفاداتو د تحفظ په تور باندې دا ډېر غټ جرم چې د خانوزۍ کې یو مثال کېښوی. په هغه کې چې موږ سره ملک هم موجود و، عالم هم پکښې و، ټیچر هم پکښې و، سویل ریش هم پکښې و. دا هم موږ د ولس او د مرکزي کونسل حواله کړل، باقاعده د ثبوتو سره چې چا کاټ کوي، د چا شرارت و، چا وکړل، ستۍ حواله دي. هغه په دې خاطر باندې چې موږ سره د مختلفو خاندانو، د 13 خاندانو ځوانان موجود ول. چا به د خاندان میټینګ په راغوښتی لکه دا اوس شروع دي، چا به کش ورکه وایه، د چا به چا سره ذاتي مسلې وایه. موږ ملګرو د هغه ټیم د حکمته کار واخیستی، دا د مرکزي کونسل حواله کړل چې مرکزي کونسل مشرانو زموږ د مسلې پر سر وخېږئ، چونکې دغه مار چې زه خوړلی یم دا یې له کوره خوړلی یم، دا پردی مار نه دی، که ما خپله مقابله کوله بیا تاله نه راتلم. خو دا داستان ډېر اوږد دی، وخت داسې ته راځي چې په خالي په روزه کې زموږ د ملګرو 2 روزه ماته موږ پر بار کړي دي چې د سرخا پر تړو باندې موږ 3 روزه ماته کړي په دغه کارو چې دا درخواستونه، دا دفتران، دا شیان. الحمدلله ثم الحمدلله د هر بیروني او اندروني چې کوم مداخلت او کوم سازشونه ول، کوم مافیاوې، د هغې هم پوره مقابله وکړه، او په داسې نتیجه راورسېدو چې موږ خپل مخالفین کوم چې دلته کمپنیانې وې چې زما مشرانو هغه ته ناجایزه او غیر قانوني ویلي وو، او ما ته د دې میراث راکړی چې د دې به خیال ساتي. دا موږ په ګوډو کې و دا ځای ته مو ورسولې چې هغه تسلیم شوې، هغه بالا د نورو خبرو چې دلته به پر موږ لا بدماشي کولې، لا به زموږ ولس باندې زور کوي، له دا شیان وختې. نو په دا وخت کې موږ د ولس دا توقع کوله چې موږ ته به داد راکول سي، زموږ دا کار به وستایل سي. خو د بده مرغه د ځینې شریرو خلکو د وجې او دلته یو سیاسي اتکنډي یو ځای استعمالېږي، یو څه سیاسي جتیس ته زموږ په معاشره کې هغه بستي د اکثرو عزیزانو په نوټس کې په خبر یاست چې د دوی د وجې زموږ مرکزي ولسي کمیټې تر ننه پورې غیر فعاله چې دوی خلکو کوم کردار ادا کوي، هغه کدرې پارټۍ زموږ د پارټۍ مخالفت کوي، موږ د کردار مخالف یو، که زموږ خپل سړی کې موږ د کردار مخالف یو، که د پارټۍ والا کې موږ د کردار مخالف یو. دا شیان چې موږ ول د موږ په دا نتیجه ورسېدو چې دلته د مافیا او د غټو کمپنیانو دپاره زموږ خلک چې کوم کار کوي. بیا د ډېره ما په د ویډیو په هغه باندې دا خبره نه درته کوم چې د خلکو دپاره کار کوي، د هغو دپاره اله کار جوړوي. زه به دا لفظ ادا کړم لږ مؤدبه. دا ما مرکزي کونسل ته هم ویلي دي، ما د بده مرغه زموږ د خانوزۍ 100 کسان پر نمبر ناست دي چې د یو چا دپاره اله کاري وکړي، د چا دپاره اله کار جوړ شي، او دا ډېر بد خوند په دې باندې قد کوم وشرموي. او په دې کې داسې خلک هم شته چې زموږ د ولسي کمیټۍ باندې کوشش کوي چې د ولسي کمیټۍ ممبران راشي، او ډېر د سر خلک دي، او دا کومه سیاسي جته چې د انتشاري جته د دې کسان پکښې
د دې په بیکګراوند لږ خاشه درته ځم، لږ پر دا خبره باندې رونیا درته اچوم چې دا زموږ پښې په داسې وخت کې کښل چې زه د مخالف باندې په مقابل کې زه پر زورور شوم، ما د خلکو د غره لاس کښلی او زما خپل خلک زما پښې وایي. د هغې وجه درته بیانوم، د هغې وجه دا ده چې دا ټیم ګراوند ته بي ټیم راشوی شو. په هغې کې زموږ دلته ډېر غټ شخصیتونه د ولس او د سیاسي شخصیتونه په دې کې ملاو دي. هغه بستۍ په نوټس کې چې پر چا باندې سره لیکه کش شوه، هغه سړي که دا مجلس واورېدي په پوهېږي. او دلته نور خلک چې دلته کوم الات والا راځي، کومې کمپنیانې راځي، د هغو دپاره علاکاري کوي. د دې وجې یونین د سترګو خاورې دی، یونین یې په دا سترګو کې غورځي چې دا یونین په یو طریقه له مخه وباسي. زه اریان هم په دا خبره یم چې دا یونین ختمول دا خو د الجبل خواهش شو، زما د ولس خواهش څه ده سو ده، او دا یونین ختمول دا خو د اصغر خواهش شو، دا خو د الات والا خواهش شو، دا خو د مافیا خواهش شو، دا زما د ولس د ځوانانو د سیالانو د مشرانو خواهش ولې څو. او زه د یونین له طرفه د یونین د نماینده په حیثیت باندې چې درې شیان دي عزیزان. یوه بیانیه ده چې زه لرم، یو د دې نسب الله طریقه کار دی او یو کردار دی. په درو سره شیانو باندې په ولس کې د یو ځوان راسي، یو بالغ ځوان د راسي، ما ته د یوه ملامته زما یونین ته زما ولس ته د یوه ملامته په لاس ورکړي. زه له هېڅ چا دغه تکلیف هېڅ چا ته نه ورکوم چې پر ما درخواستونه ورکړي یا پر ما دستخطونه وکړي ما ختم کړي. زه په خپله ختمېږم، بیا زه ځان نه اهله ګڼم. که په دا درې شیانو باندې څوک ما ملامتوی نه سي او زه ولس مطمئنه کوی سم، بیا دا د چا بول دی چې ما باندې دلته فایرونه کاټ سوي، پر ما باندې سټیټ فایرونه سوي او زما ځوانان د 10 غنټې په تاڼو کې ږدل سوي او زه د دلته د لوچر په چر په نامه وایسي ته یاد سوی یم او ته نن زما په نامه هغه ته درخواست ورکوې چې دا دی د ده نوم هم پکښې دی، د فلاني نوم پکښې دی، دا خو د چا لوچر په چر دی. عزیزانو موږ پر دکشنک سټیشنانو د مسرانو سره د عزیزانو سره نه درو کندا ته راکیسي چې زما ډېر نږدې قریب عزیز یې راوړی و، په تاڼه کې 10 غنټې ناست و. د کومه ځای راووتل دا کیوارې په چا ووړي، تر کومه ځای ووړي، څلې ووړي، په دا باندې موږ خبر یو. ما هم د خاندان میټینګ راغوښتی، البته له دې په ورومه د خاندانو مجلسونه نه درته کوو، دا ډېر کوچني مجلسونه دي. موږ یو ولس یو، که د یوه ولس د یوه قوم دپاره کار کوو نو موږ سړي یو، که د خاندان دپاره کار کوې، د کور دپاره کار کوې، د کور دپاره کار ښځې هم کوي. بیا په دغه کې د غلطو او پرېښولو ضرورت نشته، نه بیا په دغه کې د ښه کور په غاړه کولو ضرورت شته. عزیزانو موږ دا یوه خبره بار بار درته کوو، یو وارې بیا دوروو، موږ خپل ولس ته ډاډ ورکوو چې د مشرانو لخوا د ولسي کمیټیانو لخوا د 2005 تر ننه پورې کوم میراث راپاته سوی دی، ما د دې حفاظت کړی دی. د چا پلار هم دا خبره نشي ثابتولی چې ما د دې خیانت کړی. ما د وروره سر، د یاره سر، د دوسته سر، د یوې روپۍ هم د هغو ته ریلیف ورکړی، بیا مې د هغو سره نرمه ورځ کړې دي، ما همیشه سخته ورځ کړې دي، څو مخ خپل کج دغونه سخته ورځ کړې ده. او زه د سیاسي جتوت هم دا یوه خبره کوم، خو دوی یو کار وکړئ، راسئ له 2005 چې تر 2014 پورې زموږ ولسي مشرانو سپینجرو مرحومینو کم کار کړی، د دې د برات اعلان وکړي چې دا زموږ دپاره قابل قبول نه دي. بیا به موږ خپل جرم قبول کړو، بیا موږ مجرمان سئ. که چیرې تا ته په آینه کې د تاریخ په آینه کې خپل جرم نه شي لیدای او دا خپل بدنما کردار نه شي لیدای، په ما کې دا ایمت شته د خدای په فضل سره زه به دا ستا بدنما کردار، دا ستا داغداره ماضي، دا ستا داغداره ژوند چې ته په کوم حیثیت او په کومه ایجنډه باندې لګیا د خپل مفادات د ولس سره مفادات رامخته کړي دي، دا به دا ګرد ولس ته ورسپینوم. دا زما کار دی، انشاءالله به ځان دا کار پرګړم. نور به